پنځلس کلن یاسر هر سهار دکان خلاصوي او تر ماښامه لګیاوي خرابي ګاډیانې جوړوي، خو دا یوازې یاسر نه بلکې د پاکستان د هر وړوکي او لوښ ښار د اډو په مسترخانو کې د ده د عمر په لکونو ماشومان کارونه کوي. یاسر د پنډي ښار د پیرودای اډې په یوه مسترخانه کې کار کوي. د دې اډې زیاتره مسترخانې د پښتنو دي. یاسر شوق نه بلکې غربت دې کار ته اړ کړی دی. موږ مجبوري ده دلته راغلم، زما دلته درې کاله وشو چې راغلم، لار مې منډای کې کار کوي، ریړه چلی موږ غونډلین دین دی دیجی نه زموږ روان دی، دلته نه موږ کرای مر کوو او آر څه د دیجی نه چلو، نظام زموږ د دیجی نه، زموږ غریبي ده، زموږ دا استاد دی، استاد هم خو استاد دی، نه راله والله کوي نه کنځلې، ډېر استادان موږ لیدلي دي چې کنځلې هم کوي وال هم کوي، او موږ په دوه سوه درې سوه روپۍ راکوي، زموږ ګزاره او لین دین پرې روان دی. دیارلس کلن آصف هم له یاسر سره په دکان کې کار کوي. په پېښور کې یې تر پنځمه سبق ویلی، خو د پلار مړینې او غریبۍ له سکوله مستریخانې ته رسولی. زما دا خواهش وو چې زه به سکول ویم، فوجي به جوړ شم، فوجي نه ډاکټر به جوړ شم، او موږ سره پو گنجیش نو پلار مړ شو، او موږ دوه ورونه یو خور ده، او اوس زه دلته راغلی یم، دلته استاد سره کار کوم، اوس دا زما خواهش ده زه د مسترینو چل یاد کوم، استاد موږ له مال هر چم راکوي. د ګاډو او لاریو اډو په مسترخانو کې زیاتره ماشومان د استادانو له خوا د وهلو ټکولو او جنسي ځورونو شکایت کوي، خو یاسر او آصف خوشبخته دي چې له داسې استاد سره شاګردان دي چې د دوی په وینا برخورد یې ورسره شدی. د دوی استاد ولی خان وایي ځکه له شاګردانو سره ښه کوي چې په خپله په ماشومتوب کې استادانو وهلی ټکولی وو. خپل دکان ما سره درې څلور شاګردان دي، د دې د سکول وسایل نو دی، اوس کار شوق وو چې ځکه موږ کار عزه کوو، ځکه دکان ته راغلی زه ورته کار عزه کوم، روټیم په ټیم ورکوم، روټیم ښه خوري، بوټان څه په کار عزه ولالم، کپڑے هم ولالم، اختر کې ولا خرچه مرچه ورکوم، او خرچه مرچه چې کوم وي دغه ډېر دو سو روپۍ ولا خرچه ورکوم هر یو شاګرد له. ما دا غونډو استادانو ته دا میسج دی چې یار شاګردانو باندې خیال وکړئ، سختي ونه کوي، لکه وخیره وخیمه کنځلې ورته مه کوئ. په پاکستان کې په مسترخانو کې د کارکونکو ماشومانو کره شمیره نه ده معلومه، خو د دې هیواد د شماریاتو مرکزی اداره فیډرل بیرو آف سټیټسټکس تیر کال د کارګرو ماشومانو تعداد 38 لکه یاد کړی وو.